الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن بلسان عربي مبين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ما ذكره الذاكرون، وأصلي عليه ما غفل عنه الغافلون. أما بعد، أحبائي في الله، نسأل الله سبحانه وتعالى لكم دوام الصحة والسعادة وحسن التوفيق. مستمعين الأفاضل، درسنا اليوم إن شاء الله من كتاب العربية بين يديك، من الجزء الثالث، الوحدة الرابعة، الدرس 24. عنوان الدرس: قواعد اللغة، اقتران جواب الشرط بالفاء. اقتران جواب الشرط بالفاء. دمنار خوغوري دونكو دلوي رب العالمين نا اميد لرم جروغ او جول دستي عزت مندو زمنگ استاسو نن خبرونا او نن درس العربية بين يدي كتاب سخا دريم كتاب دي تلو رما وحدة دا تلو رشتم نمبر درس دي بنزا او يايم نمبر صفحة دا. عنوان دا درس دي: اقتران جواب الشرط بالفاء. اقتران جواب الشرط بالفاء. وګوریدونکو، په تېره خپرونو کې موږ او تاسو په دې بحث کې چې قواعد اللغه په لغت کې کومې قاعدې اغستې وي، په هغې کې یو قاعده دا وه، هغه ادوات هم اغستې وو چې هغه دو فعلونو ته جزم ورکوي. د هغه نه وروسته هم بیا بله قاعده داسې اغستې وه، هغه ادوات چې جواب شرط ته جزم نه ورکوي، یا هغه ادوات چې هغه غیر جازمه دي. هغه ادوات چې دو فعلونو ته جزم ورکوي، هغه موږ او تاسو اغستې وو چې ان دی، من دی، ما دی، مهما، متى، ایانا، اینا، اینما، انا، حیثما، کیفما، ایا. دا هغه ادوات دي چې کله په فعل مضارع باندې داخل شي، دواړه فعلونو ته جزم ورکوي. اول فعل ته ویل کیږي فعل الشرط، دویم فعل ته ویل کیږي جواب الشرط، چې هغه دویم فعل نتیجه وي د اول فعل باندې. لکه مثال: من یجتهد ینجح. من ادا د شرط دی، یجتهد فعل د شرط دی، ینجح جواب د شرط دی. من څه کار وکړل؟ دو فعلونو ته جزم ورکړل. یجتهد ته جزم ورکو، سکون ورکو په آخره کې، ینجح د ته جزم ورکو، ځکه چې دا موږ سره قاعده ده، د هغه ادواتو نه حسابېږي چې دو فعلونو ته جزم ورکوي. اول فعل چې دی یجتهد، دې ته فعل شرط ویل کیږي. دویم فعل چې دی ینجح، دې ته جواب شرط ویل کیږي. بیا ورپسې دویمه خپرونه کې موږ او تاسو په نحو کې دا قاعده اغستې وه، د العربیه بین یدی کتاب څخه، هغه ادوات د شرط چې غیر جازمه دي، په هغې کې موږ او تاسو یو دا اغستې وو: لو دی، لولا دی، لما دی، اذا دی، کلما دی. دا هغه ادوات دي چې په فعل ماضي باندې زیات داخلیږي، خو دا لازم نه ده چې فعل ته بس ورکوي جزم ورکوي. خو ګورېدونکو، نن زموږ او ستاسو درس او خپرونه په دې باره کې ده، هلته که موږ او تاسو وکتل چې من یجتهد ینجح، جواب د شرط څنګه ذکر شوی و؟ ساده فعل ذکر شوی و، فا پکې نه و ذکر شوی. نو نن درس موږ ته دا وایي، کله کله به داسې وي چې جواب شرط به فا غواړي، که فا ذکر نه کړي جواب د شرط نه صحیح کیږي. نو لازم دا ده چې فا ورسره ذکر کړي، فینجح داسې به ویل کیږي. خدا به کم صورتونو کې ویل کیږي، کمه مواضيعو کې ویل کیږي، کم ځای کې ویل کیږي، هغه ځایونه موږ او تاسو ته براخی. نو عنوان د کتاب او یا عنوان د درس دا هم دقه دی: اقتران جواب الشرط بالفاء. اقتران معنا فیوسته کیدل، یو ځای کیدل. جواب الشرط د جواب الشرط سره، چې کله ادا د شرط ذکر شي، فعل د شرط ذکر شي، دا غنه ورسته دویم فعل چې دی، چې هغه نتیجه وي په اول فعل باندې، دې ته جواب شرط ویل کیږي. ویل دې جواب شرط سره فا پیوسته کول لازم دی، واجب دی. په کوم ځایونو کې، په کوم صورتونو کې، هغه موږ ته واضح کوي. خو ګورېدونکو، اول موږ او تاسو خلاصه وړاندې کوو په دې موضوع باندې، بیا وروسته د کتاب قاعدې ته راځو او د کتاب امثله ته راځو. متى یقترن جواب الشرط بالفاء؟ په کومو صورتونو کې، په کوم ځایونو کې فا د جواب شرط سره پیوسته کول غواړي لازم وي؟ هغه کم صورتونه دي، کم ځایونه دي؟ دا تقریبا چا په نهو باندې تقسیم کړلي، چا په وو باندې تقسیم کړلي، چا په اتو ته رسولي دي، خو ټول تقریبا جواب یو شانتي راځي. چا عموم ذکر کړی دي، هر یو بیل بیل ذکر کړی دي،
چا دارنګ خلاصې راغستې دي. موږ او تاسو راځو ټول به تر اخلو. جواب به څنګه کو؟ هغه موازی ذکر کو چې التفا په جواب شرط کې لازم وي، واجب وي. چې فا ذکر نشي په جواب شرط کې، جواب شرط نسی کېږي په عربی کې. هغه کم کم ځایونه دي و په دې کې یو شاعر ویلي دي، هغه ټولې را جمع کړلې په یو کرخه کې. سې ویلې اسمية طلبية وبجامد وبما ولن وقد وبالتسويف، اسمية طلبية وبجامد وبما ولن وقد وبالتسويف. دا یو شعر دی، په دې کې ټول هغه ځایونه ذکر کړي دي چې التفا ذکر کول په جواب شرط کې لازم دي. د شعر مقصد دا دی، اسمیتون چې کله جواب شرط جمله وي او اسمیه جمله وي، دغلته فا ذکر کول لازم دي. طلبیتون جمله وي، فعلیه جمله وي، په هغه کې طلب پروت وي، یا امر وي، استفهام وي، نهي وي، ایته طلبیه جمله ویل کیږي، یا تمنی وي، یا رجا وي. په دغه صورت کې جواب شرط کې فا ضروری او لازم ده. و بجامد کله په جواب شرط کې یو فعل ذکر شوی وي خو جامد فعل وي، هغه فعل چې مضارع امر ته نه جوړیږي. یا دارنګې په جواب شرط کې ما ذکر شوی وي و بما، یا ولن لن ذکر شوی وي و قد، یا په جواب شرط کې قد ذکر شوی وي و بالتسویف، تسویف معنی سین ذکر شوی وي په جواب کې، او یا سوف ذکر شوی وي. نو په دغه صورتونو کې په جواب شرط کې فا ضروری او لازم ده چې باید موږ او تاسو هم لیکو او ذکر یې کوو. راځو په مثالونو کې انشاء الله وضاحت کړي. اول موضع، اول هغه ځای چې فا ذکر کول لازم دي په جواب شرط کې، هغه کله ان یکون جواب الشرط جمله اسمیه. کله چې موږ او تاسو وګتل چې اداد د شرط هم ذکر دي، فعل شرط هم ذکر دي، خو جواب الشرط هغه فعل نه دی، هغه اسم دی. اسم ښکارا اسم دی یا ضمیر دی، هر ضمیر چې وي هغه ذکر شوی دی. نو په دغه صورت کې په جواب شرط کې په منګ او تاسو لازم دی کتاب علاوه چې فا به ذکر کې. مثال څنګه دی؟ مثال اخلو، من یهد الله فهو المهتدی، من یهد الله فهو المهتدی. دا یو مثال دی که راځو اداد د شرط کم یو دی، من دی. من اداد د شرط دی، هغه اداد دی چې دو فعلونو ته جزم ورکوي. دو فعلونه کم دی؟ اوس مثال موږ او تاسو ته راخلو، ګورو اول فعل شرط معلومه، فعل شرط څه دی؟ یهدی. یهدی فعل شرط دی، مجزوم دی، مجزوم دی. ولی مجزوم دی؟ ځکه اداد د شرط په داخل شوی دی. جزم علامه څه ده؟ اصل کې یهدی یا پکې وغه، یا ته حذف شو، حرف علت دی د جزم په صورت کې یا حذف کیږي. هغه ته حذف شو نو فعل څه پاتې شو؟ یهدی. اخرنی حرف چې دی هغه مکسور پاتې شو، ځکه موږ سره دا قاعده وه چې کله یا حذف شي د هغې نه مخکې حرف ته به څه ورکوو؟ کسره به ورکوو. که الف حذف شي مخکې به فتحه ورکوو، که واو حذف شي مخکې به ضمه ورکوو. نو من یهدی الله، یهدی فعل شرط شو. اوس راځو هو المهتدی. دا هو چې دی ضمیر دی. کوم ضمیر دی؟ د غائب مذکر دپاره استعمالیږي. او ضمیر چې دی فعل لکه اسم دی، ضمیر خو اسم دی. نو دلته جواب شرط څه واقع شو؟ اسم واقع شو، هو مبتدا واقع شو، المهتدی دا ولا خبر واقع شو. نو دوانه چې راواخلي مبتدا سره د خبره، دا واقع شو څه شی؟ جواب د شرط، من یهدی الله فهو المهتدی. نو په دې ځای کې چې کله جواب شرط اسمیه جمله ذکر شوله، نو فا ذکر کول لازم دی، بغیر د فا نه جواب شرط نسی کیږي. نو دلته باید موږ داسې ووایو، من یهدی الله فهو المهتدی. کدا سې چا وویل چې من یهدی الله هو المهتدی، جواب شرط نسی کیږي هغه لپاره. نو یو صورت دغه شو چې جواب شرط به څه وي؟ اسمیه، لکه هو المهتدی، هو اسم دی، مبتدا واقع شوی دی، ضمیر دی د غائب مذکر دپاره استعمالیږي، المهتدی دا ولا خبر واقع شو. نو دواړه جواب شرط، مبتدا خبر، دواړه جواب شرط واقع شو. نو دلته فا ذکر کول موږ او تاسو له لازم او واجب دی. دویم مثال واخلو، من یواظف علی الصلاة فالجنة مأوى، من یواظف علی الصلاة فالجنة مأوى. څو چې د مانځه همیشوالی کوي، فالجنة مأوى، جنت هغه ځای دی. نو من اداد د شرط دی، یواظف فعل شرط شو، فعل مضارع دی.
او جواب د شرسه شده الجنه مأوا چا چې همیشواله او کو په منځ باندې نتیجه سره وځي جواب به سوي هغه زه جنت ده. نو الجنه کو سمنګ او تاسو ګورو اسم ده که فعل ده؟ اسم ده. نو جمله جواب شرط سو واقع شو جمله اسمیه واقع شو لا. نو په دغه ځای کې لازم ده چې موږ سره فاز ذکر کو. داسې نو شو ویلې چې من یواظف علی الصلاه الجنه مأوا، نو لازم ده چې فاز ذکر کو فالجنه مأوا. ولی فاز ذکر کې ځکه جواب شرط هغه جمله ده او په جمله کې اسمیه جمله ده. نو موږ سره دا قاعده ده چې کله جواب شرط هغه جمله اسمیه واقع شي نو په دغه صورت کې فاز ذکر کول لازم او واجب دي. همدارنګه بل مثال واخله ان تجتهد فانت فائز، ان تجتهد فانت فائز. ان ادا د شرط تجتهد فعل الشرط واقع شو انت فائز. انت ضمير د مخاطب مذکر د لپاره استعمالیږي. انت ضمير صدر هغه اسم د فعل نشرات للی حرف نشرات للی. نو جواب الشرط کې څه ذکر شو؟ اسم ذکر شو. انت دا اسم ذکر شو. انت مبتدا واقع شو. فائزون دا خبر واقع شو. نو مبتدا او خبر دوانه جواب د شرط واقع شو. نو په دغه صورت کې فا ذکر کول لازم دی. ولی دی ذکر کول؟ ځکه چې جمله اسمیه واقع شوې ده جواب. فانت فائزون، ان تجتهد فانت فائزون. بل مثال واخله من یتق الله فهو مؤمن، من یتق الله فهو مؤمن. من ادا د شرط دی يتق الله، يتق فعل الشرط مجزوم دي علامة دي جزم صدا حذف دي حرف علت دي چغيا دي من يتقي اصل كده سيو. هو مؤمن دق سر مؤمن دي. هو كوس راشتو سشد ضمير دي اسم دي اسم دي دي چال پار استماليگي غائب مذكر دي پار استماليگي. هو مبتدا المؤمن دا ولا خبر واقع شو. نو جمله شو للا او کما جمله دا اسمیه جمله. ولی ځکه د شروع کې اسم رالی هو المؤمن. نو په دغه صورت کې چې کله جواب شرط داسې جمله پیدا شي او جمله اسمیه وي نو فا ذکر کولو سره لازم دی. که فا ذکر نشي جواب د شرط نه صحیح کیږي. نو څنګه وایو من یتق الله فهو مؤمن، څوک چې د الله نه تقوا کوي یریږي همدغه سړی مؤمن دی. دا یو صورت شو. په به کوم ځای کې ذکر کیږي چې کله ادا د شرط ذکر شوی وي، فعل د شرط ذکر شوی وي، جواب د شرط ذکر شوی وي. خو جواب ته به موږ ګورو که چېرته اسم ذکر شوی وي یا جمله اسمیه ذکر شوی وي په دغه ځای کې فا ذکر کول لازم او واجب دی. دویم صورت چې په کې ذکر کیږي هغه کوم ځای دی؟ اسمیه طلبیه. طلبیه جمله، طلبیه څه مقصد ده؟ یعنی فعلیه جمله. بیا طلبیه کې هغه جملې نه مراد دی چې امر جمله وي، نهي جمله وي یا استفهام وي. امر پکې وي، مخاطب باندې یو حکم کوي. نهي وي، مخاطب د یو څه نه منع کوي. استفهام وي، د مخاطب نه یو سوال کوي د څه په باره کې. نو په دغه صورت کې که جواب شرط امر راغلی و، نهي راغلی و، استفهام راغلی و، نو فا ذکر کول لازم دی، واجب دی. مثال راځي اخلو، امر کې مثال واخلو. اينما تجد الفرصه فاغتنمها، اينما تجد الفرصه فاغتنمها. اينما سدي اداه د شرط دي، اغه اداه دي چې دو فعلونو ته جزم ورکوي. دو فعل غواړي، کوم فعل اول؟ تجد اولنی فعل شو چې دته فعل شرط ویل کیږي. فاغتنمها، اغتنمها، دا جواب د شرط دی. اينما تجد الفرصه، کوم ځای کې چې ته وقت مونده کې، چانس مونده کې، څه فرصت پیدا کې، فاغتنمها، د هغې فرصت نه ګټه واخله. یو فرصت درته پیدا شو، د وخت فرصت پیدا شو، د مال له ګټلو فرصت پیدا شو، د نور دیندارۍ فرصت پیدا شو، فاغتنمها، د هغه فرصت نه ګټه واخله، بې ځایه مه تېروه. نو اينما اداد د شرط شو تجد فعل الشرط شو، فدی تجد باندې نتیجه څه مرتبه ده؟ جواب د شرط څه شه دی؟ فاغتنمها، ګټه ترې واخله، دا جواب شرط شو. نو اغتنمها اوس راځو موږ ته چې آیا اسمیه جمله ده؟ نه اسمیه خو نه ده. فعلیه جمله ده؟ فعلیه جمله ده. طلبیه چې ورته ویل کیږي، بیا کومه جمله ده؟ طلبیه کې امر ده، اغتنمها، حکم کوي مخاطب ته چې ګټه ترې واخله. نو جواب څه واقع شو؟ جمله، کومه جمله؟ هغه فعلیه جمله ده. اغتنم، اغتنم فعل امر دی او فعل امر امیش د پارسوی ساکن وی لازمان.
فاعل فکه کوم دی فاعل پکې پټ پروت دی چې انتا به ضمیر له در او باسو. نو دلته چې جواب شرط امر واقع شو نو کتاب علاوه چې لازم دی چې فا به سره ذکر کړي نو څنګه به وای؟ اینما تجد الفرصه فاغتنمها. اغتنمها نشي ویل فاغتنمها، فا ذکر کولو سره لازم دی. بل مثال الله قران کې وای قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ان كنتم ان اداه شرط كنتم تحبون الله فعل الشرط واقع شم فاتبعوني اتبعوا اما واقع شده امر دي فعليه جمله ده ديزك ذكر كول ده فاسد اغ لازم ده نزك الله رب العالمين سوي فاتبعوني يحببكم الله. بل مثال اذا اردت النجاح فادرس بجد. اذا اردت النجاح فادرس بجد. کله چې تا اراده کړې ده د کامیابۍ چې ځان کامیابې نو فادرس بجد، نو بیا درس خو په خواري او په کوشش باندې وایه. نو اذا اردت، اذا اداد شرط شو اردت فعل شرط واقع شو، ادرس جواب د شرط دی، جواب د شرط څه دی؟ امر واقع شوی دی، طلبیه جمله ده، فاعل پکې پټ دی. نو په دغه ځای کې فا ذکر کول دا لازم او واجب دی. نو څنګه به وایو؟ اذا اردت النجاح فادرس بجد. راځي نهي کې مثالونه واخلو چې جواب د شرط هغه نهي واقع شوی وي. نو څنګه ویلی شو؟ متى تاكل فلا تسرف. متى تاكل فلا تسرف، کله چې ته خوراک کې فلا تسرف زیاتی مه کوه. متى څه واقع شوی دی؟ اداد د شرط دی. څه کار کوي؟ دو فعلونو ته جزم ورکوي، فعل شرط غواړي، جواب د شرط غواړي. متى اداد د شرط شو، تاکل دا څه واقع شو؟ فعل شرط واقع شو، مجزوم دی، علامه د جزم صدا سکون دی. فلا څه دی؟ دا حرف نهي ده، د مستقبل لپاره استعمالیږي، مخاطب لپاره استعمالیږي. تصرف فعل مضارع دی. نو لا تصرف دا جواب د شرط واقع شوی دی، خو جواب د شرط سره رقم واقع شوی دی، جمله ده. کومه جمله ده؟ نهي جمله ده. نو په دغه ځای کې فا ذکر کول لازم دی په جواب کې. نو څنګه به وایو؟ متى تاكل فلا تسرف. متى تاكل فلا تسرف، دسي نشو ویل چې متى تاكل لا تسرف، بیا لا تسرف دا جواب د شرط نسی کیږي. دویم مثال واخلی ولو رغبت في الجنه فلا تغضب والديك. لو رغبت في الجنه فلا تغضب والديك. لو رغبت في الجنه، کستا رغبت او شوق وی جنت ته، فلا تغضب والديك، مغسك و خپل مور پلار. لو اداة شرط شو، رغبت فعل شرط واقع شوی دی، لا تغضب دا جواب د شرط واقع شوی دی. کومه تاسو جواب د شرط ته وګورو، کومه جمله واقع شوی ده؟ جمله فعلیه واقع شوی ده. بیا په جمله فعلیه کې کومه ده؟ نهي جمله راغله، لا پکې داخل شوی دی. نو په دغه صورت کې موږ سره دا قاعده ده چې کله جواب شرط هغه جمله واقع شي چې هغه کې نهي وي، نو په دغه صورت کې فا ذکر کول لازم او واجب دی. نو څنګه به وایو؟ لو رغبت في الجنه فلا تغضب والديك، د څه نشو ویلای چې لو رغبت في الجنه لا تغضب والديك، چې فاتل لري کو هغه جواب شرط نسی کیږي. رازو درم صورت ته چې طلبیه کې موږ سره دی چې جمله بسوي استفهامیه بوي، جواب شرط بسوي استفهام به واقع شوی وي، اداد د شرط به ذکر شوی وي، فعل شرط به ذکر شوی وي، جواب شرط به هم ذکر شوی وي، خو جواب شرط به استفهام ذکر شوی وي، سوال به شوی وي. په دغه صورت کې فا ذکر کول لازم دی. مثال ان تقابل صديقك فهل تسلم عليه. ان تقابل صديقك فهل تسلم عليه، کته چیرې ملاقات وکړې خپل ملګری سره، آیت سلامه چې په هغه باندې. نو این اداد د شرط شو، تقابل فعل شرط واقع شو، هل تسلم علیه دا جواب شرط واقع شو. جواب شرط که موږ تاسو وګورو کومه جمله ده؟ استفهامیه جمله ده، ځکه د جملې په سر کې استفهام راغلی چې هل استعمال شوی دی. نو په دغه صورت کې موږ سره دا قاعده ده چې بغیر د فا نه هل موږ نه ذکر کوو، بلکې فا به ورسره پیوسته کوو. نو څنګه به وایو؟ ان تقابل صديقك فهل تسلم عليه، دا موږ سره په استفهام کې یو سوال. دا دویم صورت شو. یو صورت هغه دی چې فا لازم دی چې باید جواب د شرط کې ذکر شي، چې کله اداد د شرط ذکر وي، فعل د شرط ذکر وي، جواب د شرط ذکر وي.
اول صورت هغه چې جمله اسميه واقع شوی وي جواب شرط. دویم صورت هغه دی چې جمله طلبیه واقع شوی فعل واقع شوی وي. به په فعل کې امر او نهي استفهام واقع شوی وي. نو التفا ذکر کول دا لازم دی. دریم صورت تراشه څنګه وي؟ اسميه طلبيه وبجامد. دریم صورت جامد چې جواب شرط ذکر شوی وي فعل خو کم فعل له جامد فعل له جامد فعل څه ته ویل کیږي چې د اغه نه مضارع نه جوړیږي د اغه نه امر نه جوړیږي په خپل حال باندې وي. لکه مثال کم کم افعال دی عسى شو دنه مضارع امر نه جوړیږي ليس شو دنه مضارع امر نه جوړیږي دارنګ نعمه دا شو بئس حبذا لا حبذا دا سیدی دنا مضارع نشرات للی تیګه تغییر نشرات للی. نو چې کله جواب شرط داسې فعل واقع شو عسى راغلیو ليس راغلیو بئس راغلیو په دغه صورت کې فا ذکر کول په جواب شرط کې واجب او لازم دی. مثال بخلو مثال دا د نبی صلی الله علیه وسلم فرمای من غشنا فليس منا او کما قال صلی الله علیه وسلم. من سواقع شو اداد جزم واقع شو یا اداد شرط واقع شو چې دو فعلونو ته جزم ورکوي خو چې کله فا ذکر شي دلته دا لازم نه دی چې سبی اغه ته خامخا جزم ورکل کیږي اغه به اعراب ته ګورو ک جزم غالي جزم به ورکو کو فتحه غالي فتحه به ورکو ک دارنګي ضمه غالي ضمه به ورکو. نو من سواقي شو اداد د شرط واقع شو غشنا د سواقي شو فعل شرط واقع شو د چا د پاره د من د پاره. غشنا اصل کې فعل ماضي دي غشنا فعل ماضي دي غش فعل دي پدې کې فاعل له فاعل بوله پټ راو به تو ضمیر به کو چا غصه ده تقدیر هو هو نون به سواقع شي دا به مفعول واقع شي ضمیر. نو من غشنا من اداد د شرط شو غشنا فعل شرط واقع شو او دا فعل ماضی چه ده اصل کې مبني په فتحه باندې لري خو په زیاده چار اغلې د جزم راغلې ولی ځکه فعل شرط واقع شوی ده فعل شرط سوی هغه مجزوم وي. نو فليس منا جواب د شرط څه ده ليس منا ليس راغل ليس كم فعل له جامد فعل له ځکه دې کې تغییر ناراضي فعل مضارع ته نه جوړيږي یا ليس نو شویلې. نو په دغه صورت کې چې کله موږ سره جواب شرط فعل جامد راشي نو دا لازم دی چې فاب سره ذکر کینو سم بوای من غشنا فليس منا دس نه شویلې چې من غشنا ليس منا. بل مثال واخل راځي بل مثال کې دا سی وای ان تکفر بنعم الله فبئس العبد انت ان تكفر بنعم الله فبئس العبد انت. ان سواقي شوي دي اداد دي شرط دي تكفر فعل الشرط واقي شوي دي بئس العبد انت بئس العبد انت بئس دا جواب دي شرط واقي شوي دي فجواب دي شرط سدي فعل لي كم فعل لي جامد فعل لي هغه فعل چې پاغه کې تغییر ناراضي یعنی مضارع امر ته نه جوړیږي. نو په دغه صورت کې موږ سره دا قاعده ده چې کله جواب شرط فعل جامد راشي نو موږ تاسو له به پکار داده چې لازم دی چې فاو سره ذکر کو نو څنګه بوایو ان تکفر بنعم الله کته چې ناشکری وکړي د الله په نعمتونو باندې فبئس العبد انت نو تدیر بدترین بندي د الله. نو فبئس لازم ده دس نشو ولا چه ان تكفر بنعم الله بئس العبد انت. يا بل مثال رازي واخلو الله قران كي وي فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا. فإن إن أداة دشرت شو كرهتمون فعل دشرت واقع شو عسى جواب دشرت واقع شو خو جواب دشرت كي سراغل فعل جامد راغل نفا ذكر كوال لازم أو واجب دي. بل مثال متى تطع والديك فنعم الابن انت. متى اداد دشر شو تطع فعل دشر واقع شو فنعم الابن انت دا جواب دشر واقع شو کله چې ته د خپل والدين د مور خپل تابعداري کې فنعم الابن انت نو ته به دې زیات بهترین بچي خب بچي. نو نعمه اغه فعل له جامد فعل له پدې کې تغییر ناراضي مضارع امر کې نه جوړيږي. نو چې کله جواب د شرط فعل واقع شوی او به فعل جامد راغلی وي نو فا ذکر کول لازم دي. سو موازی ذکر شلو درې موازی اجمالی ذکر شلو. شاعر څنګه ویلو اسمیه چې جواب شرط جمله اسمیه راغلی وي
طلبيه جواب لشرط طلب يراغلي وي چې په هغه کې به درې شاملو فعل امر نهي استفهام او بجامد چې کله جواب شرط هغه فعل راغلي وي چې هغه جامد وي به سوي وبما ولن وقد وبالتسويف وسرازو بل صورته چې کله جواب شرط نه مخکې څه ذکر شوی وي ما ذکر شوی وي. مثال څنګه دی؟ مثال: من يعصي الله فما نال رضاه. من يعصي الله فما نال رضاه. من سواق شودي اداد شردي يعصي الله يعصي فعل شرط واقع شودي مجزوم دي على مد جزم صدا حذف حرد علت دي دا فعل شرط واقع شو او نال رضا ما نال رضاه ما نال دا جواب د شرط واقع شو خو جواب د شرط کې منګه تاسو ګورو سره غلی ما راغله حرف نفی راغله نو په دغه صورت کې چې کله من سره جواب شرط کې ما ذکر شو نو فا حرف ذکر کول وسره لازم دی بغیر د فا نه جواب شرط نسی کیږي نو څنګه بوایو من یعص الله فما نال رضاه سوچ د الله نه فرمانی وکي د الله رب العالمین رضا او خوشحالي نشي حاصلولی. همدارنګه بل مثال: من اطاع الله فما خسر. من اطاع الله فما خسر. من اداد شرشو اطاع فعل شرط واقع شو ما خسر جواب شرط واقع شو خو جواب شرط کمن غو تاسو ګر سپه کې ذکر شوی دی ما ذکر شوی دی نو د ما په صورت کې بیا دا لازم نه چې فا وسره ذکر کیږي. دا بل صورت شو بل موضوع شو بل موضوع تراشی چې کله جواب شرط نه مخکې څه ذکر شوی وي لن ذکر شوی وي لن ذکر شوی وی چې لن ذکر شوی نو بیا لازم داده چې په جواب شرط کې منګه تاسو فا ذکر کوم. څنګه وایو: من یزرع شرا فلن یحصد خیرا. من یزرع شرا فلن یحصد خیرا. من اداد شرط واقع شوی دی یزرع فعل شرط واقع شوی دی لن یحصد دا جواب د شرط واقع شوی دی خو جواب د شرط کې سره غلی لن راغلی په دغه صورت کې فا ذکر کول څه دی هغه لازم دی. نو څنګه به وایو: من یزرع شرا فلن یحصد خیرا. چا چې شر وکرو و هیڅکله به هغه خیر ونه ریبي خیر به هغه لاسته رانشي. نو من اداد د شر شو یزرع فعل شر شو دا مجزوم دی او لن یحصد یحصد خو اصل کې فعل مضارع دی هغه مرفوع ویل کیږي خو مخکې ته لن داخل شوی دی نو لن څه کار کوي فعل مضارع ته نسب ورکوي نو لن یحصد. اگر که جواب د شر دی خو دلته فا داخله شوې ده نو په دغه صورت کې دی په خپل حال پاتې کیږي. خپل حال څه مقصد دی؟ هغه اعراب به قبلی چې کوم د جملې سره مناسب دی. فلن يحصد خيرا لن بداخل شوه ده فعل مضارع تصور کرده نصب ورکرده. بالمثال: ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. من اداد شرط شو ينقلب فعل شرط واقع شو فعل شرط سشه ده مجزوم ده علامة جزم سده سكون پکی ده لن يضر الله شيئا دا نتیجة شو لده فينقلب بانده یا جواب ده شرط شو چې څوک وګرځيږي په خپل فندو باندې الله رب العالمین فرمای لن يضر الله شيئا الله ته هیڅ قسمه تکلیف نشي ورکولی نو جواب به شرط څه دی لن يضر جواب شرط کې سره غلی لن راغلی. نو په دغه ځای کې منګه تاسو سره دا قاعده ده چې فا ذکر کول لازم دي. نو څنګه به وایو فلن يضر الله شيئا که فا ذکر نشي جواب د شرط نسی کیږي. بل موضوع کوم دی خوګورې دونکو چې کله په جواب شرط کې قد ذکر شي په جواب شرط کې قد ذکر شو چې قد ذکر شو نو په دغه صورت کې باید موږ او تاسو په جواب شرط کې فا لازمه کو. مثال: من یطع الرسول فقد اطاع الله. من یطع الرسول فقد اطاع الله قرآنی آیات دی. من اداد شرط شو یطع الرسول یطع فعل شرط شو مجزوم دی علامه د جزم سده سکون دی اخره کې فقد اطاع الله جواب به شرط څه شه دی چا د پیغمبر تابعداري وکړه نتیجه به سره وزي لکه د چې د الله رب العالمین تابعداري وکړه دای نتیجه شوه دای جواب شو. نو جواب کې څه ذکر شوی دی؟ قد ذکر شوی دی قد اطاع الله. په دغه صورت کې موږ او تاسو باید چې فا وسره لازم ذکر کړو. څنګه وایو؟ من یطع الرسول فقد اطاع الله که فا ذکر نکو جواب د شرط نسی کیږي. بل مثال په دې کې: ان تكن في حاجه الناس فقد فزت. ان تكن في حاجه الناس فقد فزت.
کته چیرې د خلکو په حاجت کې خواري او کوشش کې ګرځي او غواړي چې د هغې حاجتونه پوره کړي، فقط فزت و یقینا ته کامیاب شوې. نو دلته راشه، این څه شی دی؟ اداد د شر دی. تکون څه واقع شوی دی؟ فعل شرط واقع شوی دی. جواب د شرط څه شی دی؟ قد فزت. قد فزت دا جواب دی. په جواب کې څه راغلی؟ قد راغلی. نو موږ سره قاعده ده چې کله په جواب کې قد راشي نو دغلته فا ذکر کول لازم دی، واجب دی. نو څنګه به وایو؟ ان تکن فی حاجت الناس فقد فزت. بل موضع کم دی؟ وکله چې جواب الشرط کې تسویف راشي. تسویف څه معنی؟ یعنی د مستقبل لپاره یو صورت جوړ شي، یا سین داخل شي یا سوف داخل شي. سین راشي په فعل کې یا سوف ذکر شي چې د مستقبل معنی ورکوي. مثال به څنګه واخلو؟ مهما تطلب علما فسوف ينفعك. مهما تطلب علما فسوف ينفعك. مهما اداد د شرط شو، تطلب فعل د شرط شو، جواب د شرط څه شی دی؟ سوف ينفعك. سوف ينفعك. مهما تطلب، هر وخت چې ته علم مطالبه کوې، علم غواړې، علم زده کوې، طلب د هغه کې، فسوف ينفعك، نظر ده چې تا ته به هغه فایده درکړي. نو دلته جواب شرط کې سوف ينفعك راغلی، سوف راغلی. نو وی لازم دی چې کله سوف ذکر شي په جواب کې چې پاو سره ذکر کوو. څنګه به وایو؟ فسوف ينفعك. ياسين شاراره، مهما تطلب علما سينفعك. مهما تطلب علما سينفعك. بالمثال لك قرآن كرازي، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله. إن أداد الشرط شو، خفتم فعل الشرط واقع شو، سوف يغنيكم الله جواب الشرط دي. خو جواب الشرط كسر أغلي سوف أغلي نفاذ كركول دوسر لازم دي. يا بالمثال، من يطع والديه فسيكون من أهل الجنة. من يطع والديه فسيكون من أهل الجنة. سوق دخ بول مور بلا تابداري كي ودا بالجنة تعنونا وقرزي. نمن أداد الشرط شو، يطع فعل الشرط واقيشو، فسيكون من أهل الجنة دا جواب الشرط واقيشو. زكا فس جواب كسر أغل سين راغل دي. دو خقور دونكو منغا وتاسر در طول درس خلاصة. عنوان در درسو اقتران جواب الشرط بالفا. په جواب الشرط کې پیوسته کول د فا حرف، ودا لازم او واجب دی. په کم ځایونو کې کله چې اداد د شرط ذکر شي، فعل د شرط ذکر شي، وسره د جواب د شرط ذکر شي. خو بعضې ځایونه داسې دي چې هلته به فا ذکر کوي. هغه کم ځایونه دي؟ لکه مجموعه په یو شعر کې راځي، اسمیتون، چې کله جواب الشرط اسمیه جمله راغلی وي. طلبیتون، جواب د شرط څه راغلی وي؟ طلبیه راغلی وي. طلبیانه مقصد دا دی چې جمله فعلیه وي، یا امر راغلی وي، یا نهی راغلی وي، یا استفهام راغلی وي. و بجامد، یا جواب الشرط هغه فعل راغلی وي چې فعل جامد دی، چې هغه نه مضارع امر نه جوړیږي. نو فا ذکر کولو سره لازم دی. و بما، یا مخکې د جواب الشرط نه مخکې ما حرف راغلی دی، په دغه صورت کې فا ذکر کول لازم دی. یا د جواب الشرط کې لن راغلی، یا قد راغلی، یا سین راغلی، یا سوف راغلی. نو کتاب والا وایي په دغه صورت کې اقتران الفا لازم و واجب. فا پیوسته کول دا لازم او واجب دی. دا ان شاء الله زمونږ استادو مغه قاعده وا چې خلاصه شکل در وړاندې کړله. امید لرم چې ذهن بم پخلا شوی. راځو په دې کې یو فایده څه ده. فایده خدا را وتله چې کله اداد شرط ذکر شي، هغه خامخا دو فعلونو ته جزم ورکوي. اول فعل تسویل کیږي، فعل شرط دویم تسویل کیږي، جواب شرط. ودا لازم نه دی چې جواب شرط کې دفاع ذکر شي. لکه مثال، من یجتهد ینجح، صحیح شولا؟ خو نه، کله کله داسې که جواب شرط ته ذکر کړم او هغه جمله اسمیه وي، یا طلبیه وي، یا فعل جامد راغلی، یا مخکې تما لن او قد او سین او سوف راغلی، نو هغه وخت کې که فا ذکر نه کړې ستا جواب شرط نه صحیح کیږي. نو یو دا فایده شوله. دویمه فایده پکې دا راووتله چې کله اداد د جزم ذکر شي او دا صورتونه پکې نه وي، هغلته اداد د جزم څه کار کوي؟ دو فعلونو ته جزم ورکوي. فعل شرط هم جزم ورکوي، من یجتهد جزم به ورکوي، جواب شرط به هم جزم ورکوي. ینجح، که جزم دی ورنکو، سکون دی ورنکو، دسې دی ویله من یجتهد ینجح. لکه څنګه چې فعل مضارع ویل کیږي، نو ستا جواب څه شو؟ غلط شو، یا ستا جمله خطا شو. دلته په تا به بیا لږ نیوکه کیږي.
کچیر د جواب شرط دغه صورتونه راغلیو اسمیه جمله راغلی و طلبیه راغلی و یا فعل جامد راغلی و یا ما لن قد دات مخک ذکرو یا سین سوف ته ذکرو نو په دغه صورت کې به منګه او تاسو بیا جواب شرط ته جزم نه ورکو اغه قاعده بیا نشو تطبیق کولای دلته بیا به سکه بیا به منګه او تاسو مغه خپل اعراب ته بګورو ک رفع غختله ک صرف فعل مضارع ذکرو رفع به ورکو ک فعل ماضی ذکرو بیا به سو فتحه به ورکو ځکه فعل ماضی مبنی په سکون باندې دی ک فعل امر ذکرو بیا به سکون ورکو ځکه فعل امر امیش ته پاره مبنی په سکون باندې ک مخکې تلن راغلی نو بیا به سکو بیا به فعل مضارع ته نصب ورکو نو اغه صورت او حالات ته بګورو د اغه اعراب په غزه کې سکو جاری کو لکه مثال ګورو من يجتهد ينجح من يجتهد ينجح دا خو عام خبره ده من اداه شر شو دو فعلون ته جزم ورکو يجتهد ينجح وز دا صورت جوړو چې فا پکې لازم دي نو څنګه وایو من يجتهد فسوف ينجح نو جواب شرط کې سوف ذکر کو نو څنګه ویل شم فا بم لازمه کې او ينجحو فعل مضارع ده کنه فعل مضارع څنګه ویل کېږي مرفوع ویل کېږي امیش ته پاره چې مخکې ته څه ذکر نشي لم ذکر نشي لن ذکر نشي بلکم ادا جزم یا د نصب ذکر نشي نو فعل مضارع موږ څنګه وایو مرفوع وایو نو څنګه به وایو من یجتهد فسوف ینجح من یجتهد ینجح دا اب مخکنی صورت شو وسنی صورت څنګه جوړیږي من یجتهد فسوف ینجح یا من یجتهد فسینجح ینجح نو چې کله اعراب پی وایو نو ځکه پیش به پی وایو ځکه فعل مضارع دی المثال ده سواله گوری من یجتهد ینجح من ادا ده شرط ده دو فعلون ته جزم ورکو یجتهد ینجح دوانا با مجزوم وای ده صورت جوڑو چه جواب شرط که فا لازمه ده نسنگ وایو من یتکاسل فلن ینجح من یتکاسل فلن ینجح من ادا ده شرط ده یتکاسل فعل شرط شو ده خو مجزوم وایو فلن ينجح دا جواب الشرط شو یو خو فا لازمه کی زکه چې لن مخ کې داخل شو جواب الشرط کې چې کله لن راشي فا لازم دی دویمه فائدہ څه شو ينجح سو واقع کیږي فعل مضارع واقع دی مخ کې په لن داخل شو دی لن څه کار کوي فعل مضارع ته نصب ورکړي دلته به موږ سو وایو منصوب بو وایو فلن ينجح مخ کې نه صورت پکې نشو جوړولای چې من یجتهد ینجح دلته به سم وایو من یتکاسل فلن ینجح نو امید لرم چې ان شاء الله په فایده به هم څه پوه شئ وستې راځو خو غوړیدونکو د کتاب ته کتاب کې قاعده اخلو دا غنورستم بیا مثالونه ترازو قاعده کې څه وایي القاعده يقترن جواب الشرط بالفاء وجوبا يقترن په واستکیږي جواب الشرط په جواب الشرط کې جواب شرط کله راځي چې کله عدد د شرط ذکر شي چې هغه مونږ تاسو ذکر کړ چې من ما مهما ايو دادي او سره فعل شرط ذکر شي بیا جواب د شرط ذکر شي و دغه جواب د شرط سره به یقترنو پیوسته کیږي څه شي ف حرف سره کوم پیوسته کیږي وجوبن جائز نه وجوبن واجبن او یا لازمن به صرف ذکر کی اذا لم يصلح هذا الجواب ان يقع شرطا جفا ذکر نشي و جواب شرط سد دانسي کیږي نو ف ذکر کول سره لازم دي کل جمله الاسميه هغه کوم صورتونه دي و اسميه جمله چې کله جواب شرط واقع شي والجمله الفعليه فعليه جمله چې کله جواب شرط واقع شي هغه طلبي چې ته ویل کیږي التي فعلها طلبي چې دا فعل طلبي وي غوښتنه وي پاغه کې امر وي او یا نهي وي او یا استفهام وي او فعل جامد یا جواب الشرط هغه فعل واقع شوی وي چې هغه جامد فعل دي او مسبوق بلن یا د جواب الشرط کې لن مخکې ذکر شوی وي او ما یا مخکې ما ذکر شوی وي او قد یا قد ذکر شوی وي او سین یا سین ذکر شوی وي او سوف چې په جواب الشرط کې دا ذکر شوی وي نو په دغه ځای کې وي یقترن جواب الشرط بالفاء وجوبا نو فا ذکر کول په جواب الشرط کې وي دا واجب دي رازو خو غوړیدونکو مثالونه ته سره مختصر عدد شرط معلومه او جواب د شرط معلومه او فعل شرط معلومه چې فا کوم ځای کې غواړي اولی غواړي سبب څه دی اول مثال کې څه وایي ومن يتوكل على الله فهو حسبه عدد شرط څه دی من دی چې دوه فعلونه ته جزم ورکوي يتوكل فعل شرط شو فهو حسبه هو حسبه دا جواب د شرط دی دلته فا لازم ده او لازم ده ولی لازم ده ځکه چې جواب شرط اسمیه جمله راغلی هو چې د ضمیر د غائب د پاره د اسم دی مبتدا واقع شوی دی حسبه ده ولا خبر واقع شوی دی نو په دغه صورت کې چې کله جواب شرط جمله اسمیه راشي نو فا لازم دی فهو حسبه بعد داسې ویل شي
دویمه جمله کې سوی قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني ان ادا د شرط شو کنتم تحبون الله کنتم د فعل شرط واقع شو اتبعوني فاتبعوني دا جواب د شرط واقع شو جواب د شرط څه دی جمله فعلیه دی او جمله فعلیه کې کم قسم دی امر دی اتبعوني نو دی وخت کې فا ذکر کول لازم دی بل واجب دی چې فا موږ ذکر کو چې فا ذکر نشي دا جواب شرط نه صحیح کیږي دریمه جمله کې سوی وان جاهداك على ان تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما ان ادا د شرط دی جاهداك فعل شرط واقع شوی دی فلا تطعهما دا نتیجه ده او جواب دی نو لا تطعهما په جواب شرط کې سره غلې کومه جمله ده فعلیه جمله ده به فعلیه کې کم قسم دی نه ده چې لا به داخل شوی دی نو په دغه صورت کې بل لا فا حا و خا ذکر کوو فابا وجوبن ذکر کیږي ولی زکه په جواب شرط کې لا راغلې دي څلورمه جمله کې وګورئ ان ترني انا اقل منك مالا وولدا ان اداد شرط شو ترني فعل شرط واقع شو فعسى ربي ان يؤتيني خيرا من جنتك عسى ربي جواب الشرط شو عسى كم فعل دي فعل جامد دي فعل جامد په باره کې خو موږ داسې ویل چې کله دا جواب شرط واقع شي نو فا لازمه ده دلته به موږ څه کوو فا ذکر کوو نو څنګه به وایو فعسى ربي ان يؤتيني خيرا من جنتك بنزما جمله کې سوی ان يسرق فقد سرق اخ له من قبل ان اداد د شرط دی يسرق فعل شرط واقع شو فقد سرق دا جواب د شرط واقع شو او په جواب شرط کې سره غلې قدر غلې نو په دغه صورت کې فا ذکر کول دی په واسطه کول په جواب شرط کې دا لازم او واجب دی نو څنګه به وایو فقد سرق اخ له من قبل شپږم جمله کې سوی وما يفعل من خير فلن يكفر وما أداة شرد يفعل فعل شرد فلن يكفر دا سواق شرد جواب شرد جواب شرد كسر غل لن راغل نجي كلا بجواب شرد لن ذكر شي نفا ذكر كول دا لازم دي نسنگ بوايو فلن يكفر وما جملة كسوي وإن لم تفعل فما بلغت رسالته وإن لم تفعل فما بلغت رسالته إن سواق شرد أداة شرد ان ادا د شرط واقع شوی دی تفعل د شرط واقع شوی دی فعل شرط واقع شوی دی لم تفعل فما بلغت رساله ما بلغت جواب شرط واقع شوی دی خو جواب شرط کې سره غلې ما راغلې نو په دې صورت کې فا ذکر کول لازم دی اتمه جمله کې سوی و ان تعاسرتم ان ادا د شرط دی تعاسرتم فعل شرط واقع شو فسترضع له اخرى دا جواب شرط واقع شو جواب شرط کې سره غلې سین راغلې سترضع نو سل لازم دی فا ذکر کول لازم دی نهمه جمله کې سوی وان خفتم عائله فسوف يغنيكم الله ان سده ادا د شرط دی خفتم فعل شرط واقع شوی دی فسوف يغنيكم الله سوف يغنيكم دا جواب شرط دی جواب شرط کې څه ذکر شوی دی سوف ذکر شوی دی او سوف چې کله ذکر شي په جواب شرط کې فا ذکر کول دا لازم دي شرحه کې سوې خوګورې دونکو وای لاحظ الايات السابقه و اوګورا الايات السابقه هغه مخکيني آیاتونو ته تجد كل منها اشتمل على اسلوب شرط و هر جمله به تو وګوري هر آیات به تو وګوري د شرط په اسلوب باندې ذکر شوی دی ادا د شرط فعل د شرط جواب د شرط وتجد جواب الشرط فيها قد اقترن بالفاء وذ جواب الشرط کې به تاسو کې دا به مونږ د کې چې فا وسره ذکر شوی دا وذلك لانه لا يصلح ان يكون شرطا ځکه فا ذکر نه کوي دا شرط نه صحیح کیږي وی هغه کوم صورتونه دی په جمله الاسميه والجمله الفعليه طلبيه اسميه جمله چې کله جواب شرط راشي فا ذکر کول لازم دی فعليه جمله چې هغه طلبيه جمله ده غوښتنه وي نه وي استفهام وي والتي فعلها جامد يا جواب الشرط هغه فعل وي چې هغه جامد وي او مسبوق بلن يا مخکې ته لن ذکر شوی وي او ما يا ته ما ذکر شوی وي او قد يا مخکې جواب الشرط نه قد ذکر شوی وي او سين يا سين ذکر شوی وي او سوف يا سوف ذکر شوی وي نو لا تصلح ان تكون شرطا چې فا وسره ذکر نشي ودانه سې کېږي چې دا د شرط واقع شي دغه لپاره نو خوګور دونکو د ټول درس خلاصه سره وته او فائدې سره خلاصه دار او ته چې مخکې خبرونه کې درسونه کې موږ تاسو ده اغستیو چې هغه ادوات چې موږ سره دي هغه دوه فعلونه ته جزم ورکوي ادوات الشرط الجازمه چې یو فعل شرط ویل کېږي دویم تسویل کېږي جواب شرط ویل کېږي
خو جواب شرط ودا لازم نه دی چې فا ذکر شي. دلته موږ ته هغه صورتونه ذکر کوي چې په جواب شرط کې به خامخا فا ذکر کوي. که فا ذکر نه کړي ستا جواب شرط نه صحیح کیږي. هغه نتیجه چې کوم په فعل باندې ده هغه نه صحیح کیږي. وی په کوم کوم ځایونو کې جواب شرط کې فا ذکر کول لازم دي. اغه شعر به خلاصه ان شاء الله از دکو اسمیتون چې کله جواب شرط اسمیه جمله راغلی وي، طلبیتون طلبیه جمله راغلی وي چې فعل جمله وي چې امر استفهام نه هدا پکې وي، و بجامدن جواب شرط جامد فعل راغلی وي چې لکه لیس او عسى دا راغلی وي چې فعل مضارع او امر ته نه جوړیږي. نو په هغه صورت کې فا ذکر کول لازم دي. یاد جواب شرط نه مخکې و بما ولن وقد وبالتسويف ما ذکر وي، لن ذکر وي، قد ذکر وي، وبالتسويف السين او سوف دا ذکر وي، نو په دغه صورت کې به موږ او تاسو فا سره خامخا ذکر کوو. که فا ذکر نه شي زموږ او ستاسو جمله نه صحیح کیږي. فایده به سره راوځي، فایده به دا راوځي، یو خو به فا ذکر کړي. دویمه فایده دا راووتله چې شرط به څه شي هغه به صحیح شي. دریمه فایده دا راووتله چې اعراب به بیا څنګه کړي، اعراب به په مغه خپله طریقه باندې نه کړي. چې څنګه عداد د شرط الجازمه چې کوم اعراب غواړي هغه دو فعلونو ته جزم غواړي، خو چې په دغه صورتونو کې به جواب شرط په هغه طریقه باندې اعراب کړي چې په کومه طریقه جمله کې واقع شوی دی. که فعل ماضی راغلی او مبنی به فتحه به وي، که فعل امر راغلی او مبنی په سکون باندې به وي، که فعل مضارع راغلی او مرفوع به وایي، که مخکې تلن راغلی او منصوب به وایي. څنګه چې هلته اعراب غواړي جمله اما قصې اعراب به کړي. دا به لازم نه وي چې یار عداد د شرط ذکر شوی دی او دارنګې فا پکې ذکر شوله په هغه کې به هم ته جزم ورکې. نو امید لرم چې انشاءالله په درس باندې ون ذهن خلاص شوی وي. ورپسې تمارین دي، دغه تمارین امید لرم چې تاسو مخکې د دې نه چې موږ حل کوو په شریکه باندې تاسو حل کوي. هر ځای کې چې ایست د منار خو ګرېدونکو په لوی رب العالمین باندې سپارم. تل دپاره عزتمن، خوشحاله، کامیاب، اباد اوسئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.